یو خبر از استاسو ذهن تا غرزول غوالم اغا داده چه سنگ نور سیاسی گندونا زمان پا ده ملک سیاست که او دا آین و دا دستور لانده هر چاہتا دا سیاست کولو پا ده ملک اجازت شتا دا غرنگی جمعیت علماء اسلام پا ده ملک یو سیاست کی چه غیت مذہبی سیاست وی زی و خبر کوم چه یو پروپیگانڈ روان دا او دادا چه مولانا سے مذہبی کارڈ استعمال ای او مومن دا یو سوال کیگی چه مولانا سے پا جلسو کی دا مدرسے طالب علمان راولی اغی استعمال ای مذہبی کارڈ استعمالول ستا و علاول خو پا دیتا نا پویگم کہ او انسان پا خپل سیاست کے و پا خپل جلسہ کے دو وی کہ دا خپل پیغمبر دا ناموس تحفظ غوارم او توی چی دا کارڈ استعمالول ندی پا کار نو دا پا کار سکے چی واجب و فرض عین دی کہ تا داوی چی تولی دا اسلام خبر پا جلسہ کے کہ تا مذہبی کارڈ استعمال ہے نو اسلام زمان ناموستے زمان عقیدہ دا ایمان زمان دین دے زمان مقصد دا دے پاٹے نا دے اسلام او دے ایمان خدمت دے زبا دا کارڈ سنگ نے استعمال ہو کہ تا داوی چی تا دا باطل مقابلہ مکاوا دا حق آواز مپورتا کوا دا قرآن و سنت دا نظام خبر مکاوا دا باطل دا خبر رد مکاوا غلط ہوئے دا کارڈ بلازمان استعمالون زمان منشور و دستور دا غدے نپوئی کم مذہبی کارڈ و مذہبی کارڈ زلہ گیم نا مذہب حفاظت کم کارڈ بنے زاکتے تا سوئی زمان پا دین عملہ کی گی زمان پا اسلام عملہ کی گی زمان دا پیغمبر پا ناموس او پا جامع عملہ کی گی او آئے دن آپ دیکھتے ہیں اپنے صوبے میں اور اپنے ملک میں بعض لوگ آتے ہیں اور نبوت کے دعوے کرتے ہیں تاسوی نے پخ پلستر کو باندھے اور بعض راضی آئے دن قادیانیت کے داخلے گی تاسو پخ پل انہیں خاموش کے نا زما سیاست خود لار لختی نہ دے زما دا سیاست مقصد دا علماء خود پل جوڑولو دا سڑک دا جوڑولو نہ دے تا خود زمنی سیزو نہ دی زمان مقصد دا غا دے کہ تدی توی چی دا مذہبی کارڈ دے و کبل کارڈ دے و کبل کارڈ دے دا زما دستور دے دا زما ایمان دے دا زما غیرت دے دا زما اسلامی کلچر دے دا زما منشور دے زبا خامخ استعمالو زبا دا پیغمبر دا نامو سپازت لکو مغیل بچے غنوا زبا دا دین و دا اسلام باندے خلق حملے کئی زبا دا غیر دفاع نکو زمان پا نصاب کے با دا اسلامی چکم پیرگرافو نا دے غوزی زبا چگا نوا زما دین و مذہب پوری با خلق ٹوکے کئی ملنڈے با کئی زبا نپا سب زحیران پا دیم اغی انسان چی یو وقت کے پا تیر شوی گورنمنٹ کے دے کے نو پا بل گورنمنٹ کے پا یو بل کے دا رسول اللہ مبارک پا ناموس پا قومی سملے کے حملہ و شوا دغا شیخ سیب اعلان کئی مولانا چرتا تلے تو ما دا اغا وقت نا پی جانے او ما تا چگے وے چی دا پیغمبر دا ناموس سے رستا پسر دو دا دفاع بتکے نو چی دا نو مخلما نو دا مذہبی کار حفصوص دا مذہب دفاع کوما مذہبی کار ستا وے نا پوئے گم پا دے خبرا او دویم خبر دا مارونو صدا دویم داوی چی دا مدرسو طالبان رو باسی لکا دا مدرسو طالبان تا دا سکول او دا کالج و دا یونیورسٹی سٹوڈنٹر نرو باسی ستا پا سکول او پا کالج او پا یونیورسٹی کے تنظیمو ننشتا سو ما تو خواه یو سیاسی پارٹی چی پا سکول کالج او پا یونیورسٹی کے دا غو زیلی تنظیم نی دا صد پارا تا تنظیمو نا جوڑ کردی دی خود اگا ما شمانو بند سیاست کے کرن صد پارا دی پا یونیورسٹی کے تنظیمو نا جوڑ کردی دی خود دا یونیورسٹی پا لکانو سیاست کے کرن او ستا کم جل سر چی پاقی که دا یونیورسٹی او دا سکول او دا کالج سٹوڈنٹان مخی رستو نی لیکن الحمدللہ منتخ پل قائد ویلی دی چی جلسہ کے راضی دی ہر سڑے خپل سبق مقضا کوئے خپل اسباق موائے منگ ننم پدا لوگ نومانیا کہ خپل سبقو نوئے او داغی نپس منگرالو پا جلسہ کے مشارکاتو کا
زمارون دا خبر ذهن کې واچوي چې د مدرسې طالب د دې ملک باشنده دی کنه دی، د مدرسې طالب علم د دې ملک ووټ والا دی کنه دی. یو الک چې ووټ استعمالوي دا د مدرسې طالبان ووټ استعمالوي دی، د دې ملک باشنده ګان دی، دنه ته ټیکس آلی، دنه ټیکسونه آلی، دی د هغه مراعات او حقدار نه دی چې تی والا ورکې. سیاست خو همدغې ته وایي، د قوم او د ملت مراعات ګټل، د قوم او د ملت په ښه طریقه تربیت کول. ووټ د الک شته د مدرسې د طالب، ټیکس دې ته اخلي، باشندره دې ملک دی او دې به سیاست نه کوي. او ته په کالج یونیورسٹی کې خپل تنظیم جوړوه، زه جوړوم نه، دا سیاست دې، دا ګناه ده. په زور خو چته جمعیت د څوک ماشومان نه دي ایسته چې ته جلسې له راځه. هر سړی د خپلې خوښې خاوند دی، که زمیندار دی، که وکلا حضرت دی، او که نورو ډلو ګوندونو والا خلک دی، هر چا ته اختیار او اجازت شته. زما وروڼو، نن چې موږ په کوم سټیج باندې ولاړ یو، محترم ورور ارشد عبدالله صاحب، د مشرانو ته هم دا خاندان به دوی نه پیژنې او زه یې پیژنم، دا د پخوانه د علماو سره شاته ولاړو، دا د پخوانه د علماو همدردو، دا د مخکې نه دینی مزاج او شرعي مزاج والا خلق دی. او ما بلو ارشد عبدالله صاحب ته وی نعمانیې ته راغلی وو، مې مخکې نه هم ته یو هیره وې، مخکې نه هم یو هیره وې، خو د ګوتمې نه بار وې، اوس په ګوتمه کې رادن نه شوې. او مخکې هم ما وې ته تسبو یو مری وې، خشته مری. هر چا کوشش کوو چې دې خپله تسبو کې ورواچو، ما خو ما وی اوس د تسبو مزی کې وردن نه شو، اوس ور باندې ذکر کېږي ان شاء الله. مخکې تسبو نه بار وی، اوس تسبو کې دن نه را پریوتی. آسې مرے چې وي پاغې سو خدای نه یادی، او چې تسبو کې راشي نو بیا پہ الله یادیږي. والد صاحب، حاجی صاحب، دغه دې د جینکو مدرسه وه، زه به راوستم د پخوانه. د دې والده صاحب ډېره نیکه بیبي، الله دې مغفرت نصیب کړي. هغه دا مدرسه چلوله، مولانا هدایت الحق صاحب محترم دلته کې موجود دی، هغه به نگرانی کوله. مولانا حسین علی جان صاحب هغه به نگرانی کوله، او د امت او عثمانزو علما د پخوانه. اوس د خدای پاک کرم شو، د خدای پاک فضل شو چې دا علما او د قران او سنت او د ناموس رسالت او د نور دینی چترو لاندې د سر داخل شو، د تسبو په مرای کې ور داخل شو ان شاء الله. مونږ د الله نه سوال کوو چې الله پاک دلا په جمعیت علما اسلام کې استقامت نصیب کی، او دا سوال ولا کوو چې الله پاک دتا د جمعیت نه او جمعیت تر دنه دواړو طرف نه الله مفیدی فیدی ور نصیب وګرځولې کی. دا سو خبره مې عرض کړې، الله پاک دستا سو د دې ټولې مجمع چې د کم لرې راغلی په یو ښه سوچ فکر راغلی، الله مو د دنیا او د آخر خیر و برکت نصیب کا. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.